د پښتون تحفظ موومنت پی ټی ایم نن احتجاجي مظاهره د کوچلاغ په ښار کې ده او د زیارت د مانګي ډیم د اغه شواداو په د انصاف د پاره ده چې کم شوادا د مانګي ډیم سره په بم دماکي کې شهیدان کول شول د اغه ریاست ته چې دلته د پښتنو مړي دا غو جست چې دی اغه پراته انصاف غواړي نن راته ورځي د دوی په پرلت کې وسپې په زیارت کلاس باندې دا پرلت شروع دی خو ریاست او ریاستي ادارې دومره هټ درمي مظاهره کوي تر اوسه هغه ته ښکاره سوي نه دي دا غو یو ساده مطالبه دا ده چې د اف سي او د نور سکیورټي ادارې چې کم په پښتونخوا وطن کې په زیارت ارنایي کوست کې موجود دي دا دي ووځي د 15 کال راځي دا کمی ادارې دلته راغلي دي او د سکیورټي په نامه د دې وطن سکیورټي کوي دا دا وره لزان سر دوی را وړی دي دا ور دوی بل کړی دای ورځ د پښتانه په دې وطن نه د ترسوي چې پښتانه مړی نه دی پورته کړی دای ورځ په دې وطن نه د ترسوي چې پښتانه مندو نه دی زړلې نو نن د پښتون تحفظ مومنت دا احتجاجي مظاهره دا هغه پرلت سره ادارې یک جتی د پاو د دې د پاره ده چې دا هغه پرلت د مطالبات تسلیم کول شي د دې لمخه دلته عبید الله قاسی افغا کوي ټولې دنیا ولې دي چې په څومره ظلم او جبر او په بربریت سره شهید کول سوی خو دې ریاست تر اوسه پورې په هغه حواله باندې هیڅ نه وکړه نو موږ پښتون تحفظ مومنت له دې ریاست دا مطالبه کوو اوس د زیارت د پرلت او د دې شهیدانو د کم کورنۍ چې راوتلې دي د دغه مطالبات تسلیم کول سوی دا اف سي ادارې دا د دې وطن وشړل سي د پښتون تحفظ مومنت د اکټیویستو سره د میډیا اکټیویستو سره دغه خواست دی چې د دې زیارت و پرلت زیارت و پرلت دی کوریج ور کی علت دی ورسی د پښتانه وطن شاروالو سره د وطن دوست خلکو سره دا خواست سی په دې پرلت کی سی په ګیاره زیارت کراس روان دی لجستو سره د شواداو د جستو سره په دې کې شرکت وکي او دا ریاست باندې دومره پیشر واچو سی دا ریاست د دې وطن سره د خپل غونډاګرد فوجونه د خپل غونډاګر اف سی او د خفیا ادارې له دې ریاست وباسي او له پښتونخوا وطن دا ورکسي سی په پښتونخوا وطن باندې امن او امان قائم سی پښتونخوا وطن امن او امان په دا طریقه باندې برباد کړی دی چې د موږ په سیول هسپتال بم د ماکې کې خپل د شپېته پنځه شپېته وکیلانو جنازې پورته کې د کوټې ښار کې هره درېیمه ورځ بم د ماکه ده په کوټه ښار کې هره ورځ انسانان لاپتا کېږي افغا کې په زراو پښتانه په وزیرستان کې په سوات کې په نورو وطنو کې لاپتا دي په کوچلاغ باندې داسې ځوانان شته چې تر اوسه پورې نه دي پیدا شوي او په بم د ماکې داسې په صورتحال روان دی چې یو نوی جنګ یې را شروع کړی دی په دې وطن باندې چې کوم زموږ د افغان کډوال زموږ افغانان رونه را روان دي دا ریاستي ادارې په چیک پوسټو باندې د هغو په راتګ باندې له هغو سره لس لس زره روپۍ اخلي ترانسپورټ والا جلا ظلم و ستم شروع کړی دی او په دې سره سره ودغښې تکاریانه وي چې د پاکستان میډیا چې کوم دا ښکاره کوي چې خر مړ دی په لاهور کې خر سپي توپنچا وړې ده او د چا سپی ورک دی هغه خامخا به چکر هم چلي د هغه خبرې هم هم چلي چې په هغه به دنیا هم خبروي موږ دلته په پرلت باندې ناست یو د ځوانانو شهدا او لاشونه را سره دي هغه مړه سوي دي مند هم په زړا دي خوند هم په زړا دي مشران م ناست دي اته ورځې په پرلت کې سوي تر اوسه پورې دې پاکستاني میډیا یوه خبره په دې حواله نه ده ورکړې مکمل تورې په میډیا باندې پابندي لګولې ده نو موږ له دې ریاست څه دومره ناله سوي او دا پاکستاني میډیا ته دا وایي چې نن ورځ به ته د ریاست په خوله چلې خو سبا ورځ به د پښتانه وطني او د هر ظلم جبر حساب به پښتون کام در سره کوي کور ودان یو جامنن اجسانو کټول د مخه ملګرو اوس به د پی ټی ایم مرکزی لیډر مرکزی رهنما نور بادشاہ سره د پرلت د زیارت د پرلت او د لنن نقشلاغ د پی ټی ایم په احتجاج پکله خبرې وکړو بسم الله الرحمن الرحیم عزیزانو لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده د نن سه نو ورځې مخکې جنوبی پښتونخوا ضلع زیارت یو علاقه ده مانګه هغه کې یو ډیم دی نو په هغه ډیم کې هلته د لیویزو کم زموږ سکیورټي لوکل فورس چې دی پر هغو باندې یو خونړی برید وسولو چې په نتیجه کې درې لیویز زموږ ورونه په شهادت ورسېدل او درې زموږ ورونه زخمیان سول نو بیا د دغه لیویزو اهلکارو ته د انصاف غوښتلو دپاره دلته یو پرلت ناست دی چې نن نمه ورځ ده او هغه د لیویز کم درې ځوانان چې دي د هغو جسدونه هم په دا پرلت کې پراته دي چونکه هلته د علاقې ټول خلک په دې باندې آګاه دي چې دلته دغه ټولې واقعې د اف سي په سربرایۍ کې کیږي او دلته اف سي
یو فورس دی چې هغه دلته جنوبی پښتونخوا ته راغلی ده، دلته بدامانی شروع شوې ده، نو دا واقع دی وار وار کړی دی او دلته زموږ د جنوبی پښتونخوا د مدنیاتو یو منصوبه یې جوړه کړې ده چې دا قبضه کړي او دلته پښتون کام بیروزګاره کړي. د دې سره مخکې هم زموږ ډیر مدنیات نیولی دی، لکه د ارنایی کویله ده، د شارګي کویله ده، د دوکوی کویله ده، د خوست کویله ده، د اندوباغ کرومایډ دی، دا تره سندک دی، او دلته زموږ اوبه دي، ځنګلات دي، په دا ټولو شیانو یې قبضه کړې ده. نو دا واقعه هم د یو پلیننګ تحت دی وکړله چې دلته ضلع زیارت باندې دوی قبضه وکړي، چونکې ضلع زیارت د سیر و د تفریح په حواله باندې یو ډیر ښایسته وطن دی. نو د دې دپاره یو پرلت ناست دی، خو د افسوس خبره دا ده نن نمه ورځ ده، دا پرلت کې هلته هغه درې شهدا جسدونه پراته دي چې جسدونه هم نه دي، غوښې دي خلکو سره ټولې کړې دي، یشې دي، لیکن دومره نایس ګورنمنټ دی، دومره نایس حکمرانان دی، دومره ظالم ریاست دی چې مطلب موږ ته د انصاف دپاره خپل مړي به موږ ږدو، بیا هم دوی موږ ته انصاف نه راکوي. او بیا میډیا مکمله پر میډیا باندې پابندي ده، دلته په کراچي کې مطلب بیا د بی ډیره مابته د یو سپي واقعیا اوس پر میډیا باندې را روان ده، د حیواناتو کوریج کوي، لیکن دلته زموږ د درو شهیدانو نه ورځې کېږي پر لت روان دي، په زراو خلک ناست دي، هغه ته د دننه پر دی نه دي راغلي. نو نن موږ د پی ټی ایم ضلع کوټي له اړخه د پښتون تحفظ مومنټ رهبر ګران منظور احمد پښتون په خصوصي هدایاتو باندې په ټولو ضلعو کې احتجاجونه اعلان کړي دي، او د پرلت کمیټې دغه احتجاجونه اعلان کړي ول. بیا هلته د پرلت کمیټې مشر چې دي نواب ایاز خان د احتجاجونه اعلان کړي ول. نو منظور احمد پښتون د هغو احتجاجو سره سم خپل ټولو ملګرو ته امر وکړي چې تاسو د دغه کمیټې د اعلان مطابق د دې پرلت په ملاتړ باندې راووځئ، احتجاجونه وکړئ. نو نن موږ په هغه سلسله کې راوتلي یو په کوچلاغ بازار کې د پښتون تحفظ مومنټ کوټي له اړخه دا وخت یو ډیر لوی پراخ احتجاج روان دی، او دا احتجاج د هغه پرلت په ملاتړ باندې دی. موږ دا غوښتنه کوو چې دغه شهیدانو ته د انصاف میلاو سي، او دا د پرلت کومه مطالبه چې ده چې تر ټولو امپورټنټه مطالبه ده چې زموږ د وطن سه به اپسي وځي، چونکه چې دا اپسي راغلی دلته به دا منی ده، او دا د اپسي اختیارات دغه مراعات دغه اصلي دغه سیستم دی زموږ لوکل فورس پولیسو لیویزو ته حواله سي، هغه زموږ بهترینه محافظه دي، هغه زموږ بهترینه حفاظت کولای سي. نو په دغه ملاتړ موږ راوتلي یو، او موږ ورسره یو چې تر څو پورې دغه پرلت دغه مطالبه نه منل سوې یا دا ریاست دغه شهداو ته انصاف نه ورکړی، زموږ احتجاج به روان وي، موږ به تر اخره ساعته پورې دغه پرلت سره ولاړ یو. سبا په دغه سلسله کې شټډون هړتال دی، بل سبا په دغه سلسله کې پایجام هړتال دی. انشاءالله زموږ ملګري به د پرلت د دې اعلان مطابق د دې سره شانه په شانه ولاړې شټډون هړتال بم کانیابه کوو، پایجام بم کانیابه کوو، چې تر څو پورې زموږ د مطالبه نه یال سوي موږ به د دې سره ولاړ یو. ډېره مننه کور مو ده، ډېره مننه بچا. خالی یا یا هر ولاړی پیټیم په داګه سره ملګری کوي، پیټیم په پراګه باندې आवाज پورته کوي. مجلنم دا وایو نور بچا یو خبره وکړه، او چې ملک خوا به ته کې ما باندې شوله کېدله چې ترانسپورټ چې هر ځای د پښتانه سره بد کېږي، چې زه د پولیسو د لیویزو او د اپسي خلاف راوځم، نو بیا د ترانسپورټ خلاف نه راوځم، چې ترانسپورټ نه چې هر څوک د سکونی د پښتنو سره بد کوي، موږ د دې پښتانه سره ولاړ یو. یا موږ په ترانسپورټ یا په کارما کې چېست نه وو، موږ سوی به سره ملګري یو، موږ سوی به یو قسم سره کوو چې د پی ټی ایم سره ملګري کوی او کې نه کوی. عزیزانو یو خبره بله وه خلکو ته کومه واګې ورېد د زړه په خوږو دې واوري، که د چا دا خیال دی کله چا دا خیال دی چې زه به پی ټی ایم نظر اندازه کړم. پی ټی ایم اوس د خلکو په زړو کې دی، پی ټی ایم هغه تنظیم دی چې په هر کور کې یو وګړی لري، پی ټی ایم هغه تنظیم دی چې هر مور هر خور هر سړی چې دی د پی ټی ایم سره ملګری دی. ایا پښتنه بل نه هم درته کوم، که څوک واده لري یو زوی چې نه غواړو، که څوک واده نه لري یو ورور چې نه غواړو، که څوک خپله دغه دی کوي په دې راسره ملګری
دوی مشته یم یم زوی یم یم رو راکوی که نه راکوی دیره میره بانی گرمی ده دیر دیم ناخما اخری یو تکریفات دی ایوه یو دوا کهو زمانج مشر سردار احتاولا خان چه ده دی ملک ده دی سومیه ده پاری دیر دویل چه دو جایت کلی دی اگه و پاکسوی دی لا سابرا غوارو یو دوا کهو اخری تکریفات دی مذهب و لاریشو یہ جو دہشت گردی ہے اس کی شروعاتی ہے لا صاحب و سراسی سردار عطا اللہ خان میں گند پاربا یو دعا پکڑے او کو اخری تکریفات دی ذرا وہ مت بتا اخری تکریف چنگوا دی کیا بس تو